په تاریخ کې داسې خلک تیر شوي چې د کلونو چوپتیا یې د یوې جملې لپاره چمتووالی و او هغې یوې جملې د خلکو زړونه بدل کړل. نو د خبرو کولو هنر څه دی؟ ډیر ویل که پر وخت ویل. اسلام موږ ته ښیي کله هم خبرې مه کوه، همدا عبادت دی، او کله یوه جمله ووایه، همدا جهاد دی. اول چوپتیا د عقل ژبه. صحابه کرام رضی الله تعالی عنهم به ډیر وخت چوپ وو، د دې لپاره نه چې پوهه یې نه لرله، بلکې د دې لپاره چې پوهېدل هره خبره وخت غواړي. حضرت عبدالله بن مسعود رضی الله تعالی عنه به ویل که خبرې د سپینو زرو وي، چوپتیا د سرو زرو ده. چوپتیا زړه ساتي، خطا کموي، وزن زیاتوي. هغه څوک چې هر وخت خبرې کوي د هغه د خبرو وزن کمیږي. دوهم حق ویل خو په حکمت. اسلام موږ ته نه وایي چې حق پټ کړه، خو دا هم نه وایي چې حق بې حسابه ووایه. حضرت علی رضی الله تعالی عنه فرمایي حق وپېژنه خلک به وپېژني، خو حق ویل وخت غواړي، طریقه غواړي، زړه غواړي. ځینې حق خبرې که په غلط وخت وشي زړونه بندوي. دریم جرأت. کله چې چوپتیا خیانت شي، خو ځینې وختونه چوپتیا ګناه وي. کله چې ظلم روان وي، باطل خپرېږي، حق تر پښو لاندې کېږي، هلته چوپتیا بزدلي ده نه حکمت. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ویل هغه سړي کې خیر نشته چې په خلکو کې حق نه وایي او نه په هغه حاکم کې چې حق نه اوري. د خبرو هنر دی. پوه شه چې کله ودرېږي او کله پورته شي. څلورم د زړونو ساتنه د وینا نه مخکې. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي المسلم من السلم المسلمین من لسان ویدا، یعنی مسلمان هغه څوک دی چې نور مسلمانان د هغه له ژبې او د لاس نه خوندي وي. نو که خبره زړه ماتوي، عزت ختموي، کینه پیدا کوي، نو که حق هم وي بیا یې طریقه غلطه ده. پنځم حکمت. هغه څه چې خبره تلپاتې کوي. قرآن موږ ته یو اصل راکوي ومن یؤت الحکمة فقد اوتی خیرا کثیرا. حکمت دا نه دی چې هر څه ووایي، حکمت دا دی چې هر څه پرېږدي. صالحینو به ویل موږ په ډیر څه پوهېدو خو لږ مو وویل. همدې لږ ویلو د هغوی خبرې ژوندۍ وساتلې. شپږم دعا. د خبرو نه مخکې پټ زنګ. موسی علیه السلام دعا وکړه رب اشرح لی صدري. صالحینو به ویل که الله زما خبره نه قبلوي، زما ژبه بنده کړي، ځکه پوهېدل ژبه د انسان ده خو اثر د الله دی. پای. نو که ته غواړې د خبرو کولو هنر زده کړې، دا درې خبرې مه هېروه. هر وخت خبرې مه کوه، هر حق بې حکمته مه وایه، خو کله چې حق غواړې مه چوپ کېږه، ځکه ځینې خبرې خلک بدلوي او ځینې چوپتیاوې خلک ژغوري. نو دا دی د خبرو کولو هنر، نه د ژبې بلکې د زړه عقل او تقوا هنر دی.